الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د شمال نیوز کتون کو ز سلمان یوسفزی او زلبیا تاسو ته په نوې خبرونه کې حاضر یم قدرمندو کا مونکلا هم سوچو کو سوچ دې د ازمیختون یو میدان دی کله چې هم ازمیخ کیږي او کله هم تجربه کیږي هغه د سواد زرخیز خاورې ته راځي بلړخت کا مونږ سوچو کو دغه د سواد زرخیز خاورې چې دی د لوی پښتونخوا یو وزیر اعلی غونټ شخصیت زیږولې دی نن د وزیر اعلی په کورنۍ ضلع کې چې دی هم د تجاویزاتو خلاف اپریشن شروع کړی شوی و چې پکې ټول تجاویزات غیر قانوني شو هغه راغوزار کړی شو هغه د ځمکې سره یو شان شو خو د بده مرغه مونږ چې کم سپاټ پانی موجود یو دا هغه ځای دی چې دا بالکل د دارالقضا خوا ده او د سیند ډیر زیات تقریبا په 800 فوټه کې لرې ځای پروت دی هغه هوټل هغه ځمکې چې دی هغه ودانۍ هم د ځمکې ته راغوزاري شوي دي راسره دلته د قانون ماهران دلته راسره نور وګړي موجود دي هغوی سره خبرې اترې کوو دا راته ووایي چې نن د وزیر اعلی په خصوصي وینا باندې د تجاویزاتو خلاف چې دی اپریشن پیل کړی شوی و دغه ودانۍ ټولې ورانې شوې ستاسو ودانۍ هم ورانه شوې ده څه تحفظات دي ستاسو بسم الله الرحمن الرحیم سلمان خان ستاسو او ستاسو د ټیم ډېر شکریا ده کوم چې راغلی تاسو راغلی موږ یې وتپوسلو او زمونږ سټانس هم د حکومت او د عوامو مخو ته راولئ بنیادی خبره دا چې د ملک د یو قانون یو د آئینی تحت چلیږي هغه قانون هغه آئین چې دی هغه ما هم باونکی چې زه به د هغې لاندې ژوند تیروم حکومتي چارواکي حکومتي ادارې هم د هغې باونډ دي چې د هغې د قانونونو تحت به هغه خپله کارروایي کوي او په هغې په یو حدودو کې په یو جورسډکشن کې به هغه خپل قانوني پاور چې د هغې استعمال کوي تر اوسه پورې دوی داسې دا لکه پروینشل ګورمنټ دی یا که زمونږ ضلعي انتظامیه ده نو هغوی داسې کار کړی لکه د شپې چې د سړي په کور ډاکه وشي دو باقاعده د ډاکومارو او د لوټمارو په شان کار کړی دی قانون دا دی چې د ریور پروټیکشن اکټ 2005 لاندې چې د ریور بیلټ سره په 200 فیلډ کې کمی ودانۍ دي دا غیر قانوني دي د هغې قانون دا دی چې محکمې چې کم کنسر محکمې دي هغه به نوټس ورکوي چې تاسو د خپلې ودانۍ په خپله ورانې کوي که نه موږ به ډیمالش کوو د بده مرغه دلته کې چې زمونږ کمه انتظامیه راغلې ده چې هغه زه وتپوسم چې یاره د کم قانون لاندې یا د چا په حکم باندې تاسو د زمونږ ودانۍ د ځمکې سره هوارې کړې زمونږ د کروڑاو د ارباو انویسټمنټ تاسو د ځمکې سره هوار کړو بغیر څه د نوټسه د انټیمیشن نه زمونږ جایدادونه تاسو د ډیر قیمتي جایدادونه په ځمکه وغورځول او د هغې حیثیت تاسو پاتې نه کړو نو حکومتي یو چارواکی داسې نه دی راغلی که هغه اډیشنل یو ایسی راغلی و نو هغه وی ما ته پته نشته د بر نه حکم دی اوس بر نه خو د بره کانسپټ زمونږ دا دی چې یو رب العالمین دی د هغه حکمونه نور زه په دې نه یم پوه چې بره حکمونه دا څوک کوي آیا موږ په اوریدو کې راځو چې دا پېښور هاورډ کورټ چیف جسټس په حکم باندې دا شوی دی ورسره ورسره په سوشل میډیا چلیږي چې دا د چیف منسټر خیبر پختونخوا او زمونږ ایم پی اے عزیز الله ګران په وینا باندې د سیند په غاړه چې کومې ودانیانې دي د هغې د ورانېدو د حکم شوی دی نو موږ قانون منونکي خلک یو د قانون سره تړلي خلک یو موږ قانون فالو کوو موږ بالکل منو چې کوم قانون زما په علم کې دی هغه ریور پروټیکشن اکټ دی د هغې مطابق په 200 فیټ کې چې ودانۍ دي هغه دې ورانې شي زه د هغې مخالفت نه کوم خبره خو دا ده چې وکیل صاحب ټول قانوني خبرې تاسو ته وکړې خو موږ ته هېڅ نوټس نه دی راکړی شوی سهار و په 6 بجې باندې راغلي زمونږ چې راتلو زمونږ هر څه ورانو او زمونږ کم از کم لکه 1.5 کروڑ روپۍ تاوان شوی دی نه حکومت موږ له نه کار راکوي او موږ د شته کارونو نه وباسي لحاظه د خدای په خاطر لکه د دې غټ اعلی حکام ته زمونږ دا سوال دی چې دې تپوس وکړي او موږ له زمونږ د دې اعزار له راکړي بس کچري حکومت وایي چې یاره دغه ودانۍ ستاسو غیر قانوني و ستاسو ته داسې ثبوتونه شته چې هغو ته پیش کړي بالکل موږ به انشاءالله سبا عدالت ته وځو او خپل پوره تپوس پکو که خیر هر څه راسره شته
ډیره زیاته مننه قدرمندو تاسو د دغه زپلی خلکو دا د هاغه ودانو او مالکان دي د چا ودانې چې نړول شوی دی او ځلی انتظامی حرکت شروع کړی دی د وزیرالله هم خپل یو سوچ دی چې د سوات د سیند په غاړه چې کمی هم ودانې دي هغه د سوات خایس چې دغه خراب کړی هغه دی ونړول شي او د سیلانیانو د پاره دغه ځګونه کولاو پاتې شي بل هغه دا خبره کوي چې دلته چې کله هم سیلاب راشي نو دغه ودانې بیا مقامی آبادی ته چې نقصان رسي د وزیرالله دغه ګامونه دغه زپلی خلک هم ستایی چې یاره دای ښه ګام دی خو کوم چې غیر قانوني ودانې نړول شوي دي دوی خلک بځي په عدالت کې به دغه چیلنج کوي وزیرالله خیبر پختونخوا محمود خان له هم په کار دي په خپله کورنۍ ضله باندې دي نظر وساتي چا چې هم دغه کار په سوجه سمجه منصوبه باندې کړی دی د هغوی خلاف دې سخت قانوني کاروایي وکړی شي د بل پروګرام پورې خپل کوربه سلمان یوسفزی له اجازت راکوي د تل پاتې خدای پامان.